السلام علیکم سټوډنټس حاضر یو د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زمونږ د پروفس نو د څه شي پروفس دي په تیر لیکچر کې مونږه کاینټیک انرژي او پوتنشل انرژي ویلو او مونږ چې کاینټیک انرژي او برابرۍ د هاف ام وی سکوير او پوتنشل انرژي او برابرۍ د ام جی ایچ کومه پوتنشل انرژي ګریویټیشنل پوتنشل انرژي نو نن مونږ راغلی یو او نن مونږ څه شی پروف کوو د کاینټیک او پوتنشل انرژي پروف کوو د ټولو نه اول مونږه د کاینټیک انرژي څه وکړو پروف وکړو کاینټیک انرژي برابر د اولنی پروف زموږ سره دی د هاف ام وی سکویر ټیک شو نو زموږ دا ایکویشن دی او دا به مونږ پروف کوو صحیح ده چې څنګه دا زموږ سره راغلی دی اوس کاینټیک انرژي څه ته وایي د انرژي اف ا باډي ډیو ټو اټس موشن په تیر لیکچر کې مونږ ویل دي نو هغه تاسو وګورئ که څوک یې نه پیژني ښه مونږ داسې وایو دا خو زموږ سره پروف دی د دې نه مونږ لاندې کار شروع کړو ټیک شو دا خو زموږ لکه فی الحال زموږ د ریچ نه بهر دی مونږ ته پاته نشته چې کاینټیک انرژي د هاف ام وی سکویر څنګه برابر ده مونږ یې پروف کوو مونږ وایو ستاسو د کتاب اگزامپل اخلم ښه زموږ سره یو ریړه ده کارټ دی صحیح شو او دا ریړه زموږ سره څه شي ده په ریسټ کې ده په څه کې ده په ریسټ کې چې کله زموږ سره په ریسټ کې نو موږ وایو انیشیل ویلاسټي د دې څه شی ده زیرو ده انیشیل ویلاسټي څه ده زیرو ده په ریسټ کې وه چې کله په ریسټ کې وه نو ابیس خبره داره چې انرژي خو د موشن د وجې نه کاینټیک انرژي چې موشن پکې نشته نو د دې کاینټیک انرژي به زموږ سره صحیح زیرو وي کاینټیک انرژي به صحیح زیرو ټیک شو بس دا خبره موږ وکړه بیا موږ ویل موږ راولګېدو او په دې ریړه باندې موږ څه شی ولګاو فورس هم پې ولګاو سم پې ولګاو ایکسټرنل فورس پې موږ ولګاو اف چې فورس پې موږ کله ولګاو نو دې باډي زموږ سره څه شی کور کړو ډسپلیسمنټ اس به ورته ووایو څه شی کور کړو ډسپلیسمنټ اس صحیح ده که څوک ورته ډي وایي که څوک ورته آر وایي لکه لینث دی چې په هر شي باندې پروف کوئ چې دې څه ډسپلیسمنټ کور کو نو موږ داسې ویلو که نه چې کله موږ یو باډي باندې فورس اپلای کو او دا څه ډسپلیسمنټ کور کی ان د ډایرکشن اف اپلایډ فورس موږ وایو دې ته څه وایو ورک نو موږ وایو موږ اصل کې په دې ریړۍ باندې په دې کارت باندې څه وکړو ورک ډبلیو از ایکول ټو اف ان ټو اف ډاټ اس صحیح شو اف ډاټ اس او موږ ته دا هم پته ده چې ورک برابر شي د اف اس کاس تیټا د څه برابر شو د اف اس کاس تیټا برابر شو اوس ته وګوره فورس هم موږ په دې ډایرکشن کې لګولی دی او دا ریړۍ چې کومه ده نو دا ډسپلیسمنټ هم په دې ډایرکشن کې کور کوي د دواړو په منځ کې انګل څه دی زیرو تیټا څه شی دی 0 ډیګري ده نو چې زه دلته کاس زیرو پوټ کړمه نو کاس زیرو د څه برابري اف اس کاس زیرو کاس 0 ډیګري برابري د 1 کاس 0 برابري د 1 نو ورک زما سره شو اف ان ټو اس ټیک شو دا زما سره ایکویشن شو دومره ورک مې پې وکړو مخکې خو دا انیشیلي په ریسټ کې وه خو اوس د دې فاینل ویلاسټي به څومره وي موږ د هغې سره کار نشته چې څومره ویلاسټي ده خو ما ته صرف دا پته را چې زه په دې باندې ورک کوم او دا باډي روانه ده نو څه ویلاسټي شته فاینل ویلاسټي څومره ده وي ده فاینل ویلاسټي څومره ده وي موږ جنرالي خبره کوو ویلیوز نه راوباسو نو ځکه ما نه فورس ویلیو لګول ده نه مې د ډسپلیسمنټ ویلیو لګول ده نه د ویلاسټۍ ویلیو لګوم خو ما ته دومره پته ده چې انیشیلي په ریسټ کې وه او فاینلي اوس د دې څه ویلاسټي شته روانه ده باډي زه پې څه ورک کوم او دا څه کېږي روانه ده اوس به صرف یو ایزمشن کوم زه داسې وایم زه چې په دې باډي باندې څومره ورک کوم نو دا ټوټل ورک څه ته کنورټ کېږي کاینټیک انرژي ته ټوټل ورک څه ته کنورټ کېږي کاینټیک انرژي ته زه وایم د ټوټل ورک زه چې پې کم ورک کوم ورک مین زه چې پې کم فورس لګوم او باډي کم ډسپلیسمنټ کور کوي د ټوټل ورک ډن is converting into kinetic energy خو دا زما سره څه دی ایزامشن دی ولې ایزامشن دی تا ته پته ده دا ریړۍ چې کله ځي نو دا چې کله په دې روډ روانه ده نو د دې ټیر او د دې روډ په منځ کې څه فریکشن شته هغه فریکشن دا څه کوي رامنې کوي نو زما دا څه ورک چې کوم دی دا د فریکشن خلاف استعمالیږي صحیح شو یو خبره دویم دلته ایر دی هغه هم څه ریزسټنس کوي دې ریړۍ ته نو څه ورک زما څه فورس چې زه کم لګوم هغه د دې فورس خلاف استعمالیږي نو ټوټل ورک ډن زما کاینټیک انرژي ته نه کنورټ کېږي خو زه به ایزامشن اخلم چې فریکشن هم نشته او ایر ریزسټنس هم نشته ځکه چې دا زم سره ماینر دي خو شته خو که نه پریکټیکل کې خو شته نو زه به دا دواړه شیزونه څه کم نګلیکټ به کم زه وایم فریکشن and air
resistance are neglected. نو هله زما دا خبره ټیک ده چې څومره ورک زه کوم دا به څه ته کنورټ کیږي کاینټیک انرژي ته صرف په باډي کې به څه پیدا کوي موشن پیدا کوي خو نه ګوره چې دا خبرې به ته کله اګنور کې دا خبرې څه کې friction air resistance are neglected چې دا کله ته څه کې neglect کی نو هله ته دا خبره کولای شي وس چې څومره زما ورک ډن دی دا څه ته کنورټ کیږي کاینټیک انرژي ته نو زه وایم زما دا ورک ډن به څه برابري د کاینټیک انرژي چې ورک ډن د کاینټیک انرژي برابر شو نو ورک خو زما سره اف اس دی اف انټو اس نو دا زما سره شو اکویشن نمبر 1 1 نو 1 خو مې بره لیکلی دی هغه به ا کم اکویشن نمبر 8 دا 1 شو او دا زما سره شو اکویشن نمبر 2 اوس دا اکویشن نمبر 2 به زه راخلم د اف او د اس ویلیوګانې به پکې لګوم د کم ځای نه به یې لګوم نو اولنۍ به زه د نیوټن سیکنډ لا نه ولګوم نیوټن سیکنډ لا اف از ایکول ټو ام ا دا زما سره شو اکویشن نمبر سمال ا ښه د دی اف په ځای به دا ام ا ویلیو لګوم چې وسته ته په ذهن کې کلیري بیا به تقیسانه کوم د دی اف په ځای به څه لګوم ام ا د کم ځای نه نیوټن سیکنډ لا نه ماته پته ده چې اف د ام ا برابر وي بالکل صحیح ده ٹھیک شو ها دویم نمبر تړ اکویشن اف موشن هم مونږ ته معلوم دی کنه نیوټن تړ اکویشن اف موشن او نیوټن تړ اکویشن اف موشن ماته وایي چې 2as is equal to vf square minus vi square 2as is equal to vf square minus vi square دا به تاسو ته معلوم وي که نه درته معلوم نو لاړ شئ ټایپ کوئ تړ اکویشن اف موشن بای آسان فزکس او دا موږ هلته ډیرایو کړی دی پشتالیم په کتاب کې د دې نه زه د اس ویلیو معلوموم خو داسې وګورئ اول 2as is equal to vf square minus 0 square د vi په ځای مې 0 پوټ کو ځکه مې 0 پوټ کو چې انیشیلی خو زما سره دا ریړه چې کوم دی دا کارت چې کوم دی دا خو په ریسټ کې و انیشیل ویلاسټي خو د دې 0 ده چې انیشیل ویلاسټي 0 نو دا ټرم ختم شو چې دا کله ختم شو نو 2as زما سره پاتې شو د vf square د څه برابر پاتې شو د vf square او vf د څه برابر دی د v برابر دی نو زه وایم 2as is equal to v square او a او 2 تی اخواړم s فایند کوم نو ته وګورئ s is equal to v square divided by 2a s is equal to v square divided by 2a دا زما سره اکویشن نمبر b شو د s ویلیو معلومه شوه او v square by 2a او د f ویلیو معلومه شوه ma د اس او د اف ویلیو راخلم او په اکویشن نمبر 2 کې پټ کوم نو ته وګوره کاینټیک انرژي از ایکوال ټو اف په ځای مې پټ کو ام ا ضرب د اس په ځای مې پټ کو وی سکویر ډیوایډډ بای 2a ا د ا سره کټ شو نو کاینټیک انرژي از ایکوال ټو ام وی سکویر بای 2 او کومګه نارمل فارم کې لیکو نو کاینټیک انرژي از ایکوال ټو دا 1/2 ته صرف بهر کا 1/2 mv سکویر او دا کاینټیک انرژي زموږ سره څه دی میتھمیټیکل فارم دی وته وګوره دی زیاته ٹھیک شو پروف شو کنه کاینټیک انرژي از ایکوال ټو هاف mv سکویر څه پکې ګران شته څه شی پکې ګران دی هیڅ شي هم پکې ګران نشته صرف سیکنډ اکویشن اف موشن او تړ اکویشن اف سیکنډ لا اف موشن او تړ اکویشن اف موشن یوز کول دي د یو نه د اس ویلیو او د یو نه د اف ویلیو فایند کول دي په دې اکویشن کې صرف څه دي لګول دي خو صرف دوه کنډیشن دي انیشیلی په ریسټ کې او فاینلی وی اف ویلاسټي ته موږ وی وایو بس څه چیز پکې ګران نشته ټیک شو کته وی اف ولا یعنی وی اف فاینل ویلاسټي هم ویلاسټي ده ټیک شو په دا څه پکې خبره پکې نشته نو دا زم سره د کاینټیک انرژي پروف شو دویم نمبر شاباش په 1 2 3 کې تاسو دا صفا کړئ په 1 2 3 کې دویم نمبر اوس موږ پروف کوو د پوتنشل انرژي دویم نمبر د چا پروف کوو د پوتنشل انرژي پوتنشل انرژي ته ګوره پوتنشل انرژي زموږ سره برابر وي د ام جی ایچ اکویشن نمبر ا دی خو دا خو به زه پروف کوم ما ته لا پته نشته زه داسې وایم چې زما سره یو باډي وه او دا د دې ارت په سرفیس باندې پرته وه دې ځای کې هایټ څه 0 ټیک شو د دې ماس زموږ سره څه دی ام
او دا مونږ د دې ځینې داسې رو ویوړه رو دې ځینې م راوړه او دې ځیږي ته م وخېژوله ټیک شو ورک ډن اګینسټ د ګریویټي م وکړو څه شی م پې ولګاو فورس کم سیټ ته م ولګاو پورته باډي څه شی کور کړو ډسپلیسمنټ څه شی ایس کم ځي ته پورته ټیک شو فورس مې پې ولګاو او څه شی مې پې ولګاو ډسپلیسمنټ مې پې ولګاو نو زه وایم کوم ورک چې کوم دی ورک هغه زما سره د څه برابر شو د فورس انټو ډسپلیسمنټ څه برابر شو د فورس انټو ډسپلیسمنټ او ورک از ایکول ټو اف اس کاس تیټا خو ته وګورې فورس هم پورته دی ډسپلیسمنټ هم پورته دی د دواړو په منځ کې انګل څه شی دی 0 ډیګري نو ورک زما سره برابر شو اف اس انټو کاس 0 او کاس 0 ډیګري د څه برابر د 1 نو ورک زما سره برابر شو د فورس انټو ډسپلیسمنټ دا زما سره شو اکویشن نمبر 1 دا زما سره څه شو اکویشن نمبر 1 اوس د دې ځینې چې ما کله دا باډي دې ځي ته وخېژوله نو دا کم ډسپلیسمنټ چې کم دی اس چې کله موږ پورته ځو نو ډسپلیسمنټ ته جنرالي موږ بیا څه وایو هایټ ورته وایو څه ورته وایو هایټ نو دا اس چې کوم دی دا ټوټل فاصله دا څه برابر ده د ایچ برابر ده د څه برابر ده د ایچ نو چې تاسو ته خو یو خبره ده پته وي چې اس از ایکول ټو ایچ صحیح ده که نه ورټیکلی چې موږ کله ځو نو اس به موږ د څه برابر اخلو د ایچ به برابر اخلو ټیک شو دې خبره کې خو ستا دماغ کلیر شو چې اس مې د ایچ برابر واغستو خو موږ ته دا هم پته ده چې سیکنډ لا نه موږ ته بیا نیوټن وایي سیکنډ لا اف موشن چې فورس برابر دی د څه شي د ام ای د څه برابر دی د ام ای او که تاسو ته خیال کړئ ما تاسو ته ویلي ګورئ چې په دې باډي به موږ دومره فورس لګوو چې دا د دې باډي د دې ویټ صحیح برابر وي چې لکه مطلب نیټ فورس به دومره نه چې باډي ستا سره اکسلریټ شي چې موشن پکې ترسې پیدا کړي چې چینج ان کاینټیک انرژي پکې راولي نه دومره فورس به پې لګوي چې دا فورس به د څه برابري د ویټ به برابري او ویټ زما سره برابري د څه شي د ام جي د څه برابري د ام جي دوه کانسپټ دي یو خبره داره ته وایې چې دومره فورس زه لګوم چې فورس به څه برابري د ویټ او هغه تاسو ته پته لګورئ چې د ویټ نه به لږ څه وایي خو میتھمیټیکلی به موږ څه وایو دواړه به صحیح برابر وي او ویټ برابري د څه شي د ام جي یو کانسپټ دا شو دویم خبره مطلب د دواړو یو دی ته وایې زه چې کوم فورس لګوم هغه به د ګریویټیشنل فورس د ځمکې چې کوم نو ګریویټیشنل فورس ځمکه چې به کوم فورس په باډي لګوي هغه بیا د ویټ برابري نو هغه به د هغې برابري او کله چې زموږ سره ګریویټیشنل فورس کې مونږ د ښکته ځو یا پورته ځو کوم اکسلریشن مونږ اخلو نو هغې ته مونږ بیا جي وایو صحیح ده خو چې ستاسو کنسپټ د کلیر کېدو دپاره به مونږ وایو څومره فورس به لګوو دومره فورس چې د ویټ صحیح برابري نو ویټ د څه برابري د ام جي نو فورس په ځای اوس د اس په ځای به ایچ پوټ کوم او د فورس په ځای به څه پوټ کوم ډبلیو از ایکول ټو ام جي او تا ته پته ده چې د دې ځینې تا کله دا باډي داسې دې ځیږي ته ویوړه او څومره ورک پې تا وکړو نو دا ورک په دې باډي کې د څه په شکل کې سټور شو د ګریویټیشنل پوټینشل انرژي په شکل کې خو موږ ورته صرف پوټینشل وایو چې صرف پوټینشل موږ کله مو ویله د دې مطلب به وي ګریویټیشنل پوټینشل انرژي ټیک شو نو اوس راشه په دې اکویشن نمبر 1 کې د ورک په ځای څه شی پوټ کا پوټینشل انرژي څه پکې پوټ کا پوټینشل انرژي د فورس چې د ویټ برابر دی څه شی پوټ کا ام جي پوټ کا او د اس په ځای څه پوټ کا ایچ نو ام جي ایچ پوټینشل انرژي به څه برابري د ام جي ایچ او دا ستاسو ښه پروف ټیک شو په دې کې څه کنفیوژن شته پکې څه کنفیوژن چې نشته پکې نو بس لیکچر ختم او انشاءالله نیکسټ لیکچر کې وملاویږو تھینک یو ویری مچ